ويخلي لالي وانا تلي وانا يزلي وانا منا وزما يا رشير نار غالي وزا هو دربان دي زي ماما ينا وزما يا رخلي لا ورا غالي وزا وګي دا منه د درشم په دمړوان باندې ودکه کنه ابو نو پرابلم ویلکم دې زه و دې د کوم نه سي پلان سي نه خوده را کړی چې تاسو سه مخه او سلام کران دوه نه ته خبره کوم یو پر موږ هوستل کې ټولې جن نه کینا سي زه دې سه پرتاب ما دې زه باندې موبایل کې خو دوه غد سي شو کنه خپل هغه خلک ځان دې سي مو ټول را پسې دومره خندل ول الله پاک دا سي پلان سي نه را کړی ته پوښ مخه سلام دې په خو بیا ولا کلام دې ایو وای زو سنگل یم زو سره کومه ډبل یم زو هم سنگل یم نو زه د دوه بل سره ډبل شو ګلاله کی دا منه آسه وچ پنا کوي زون سره ظلم کې ما تا چې ډبل شو اے بخس آ بس صحیح د ډبل بشو د سګرانا خبره خو نه ده والا زه ته خلی په دغه د مشه یو نه میاں او منر ته د څه غن نه یم سیدو واه یعنی الله خیر مل یاک می پڑھا کو شو ګل منه خدای نه پیغان چ ویلې خبش د چې ته څو رزر نه ملش کې د ملیام لګ سر کم دی دی شوی یادو زه ځان ته مساج والا را ولم زه مساج نشم کوله والا بختیار او 100 روپیا خله دا یو بڑوا بچی ته 100 روپیا خله ته مونږ چې ورته زړه وشي مونږ بس د جب ورکو مونږ نه پیسې نه الو والا کی دا منه خلیلا او خو به هم کړی په دنیا کې د دوه کار خلق د شوق نه کوي یو هغه یو دغه لکه څه چې شان یو هغه او یو دغه والا که دا نه خو زه پوه شوم چې هغه دغه نه شوم پوه چې څه مطلب صفای وایه یا کې دوه کاره د شوق نه کوي یا هغه یو دغه شوم بیا در ولې کلو مو د زړه خا پاکلو ګایز ټول در سره ډبل ډی په دې نه لیونه دی لیونه لیونه خلیل زو درته سره هم ته زما جواب نه راکه بس نه درته بل چاته قربان یا قربان بول دا زای پاسپورت په غام لګیا یم ولی ونی زلی ونی تلی ونی منا وزما یار خلیل اورا غاړی وزا او در باندې زیا مم ینا وزما یار خلیل اورا غاړی وزا سالا ګل من کلا بم په دټا ټرن داسې در غاړی وزم کنا اخر خو مې را بوند ها ویلکم څنګه یې شا شانن زفول نشم خمامه څنګه وې زه ګورې تمه دماغ اوتی وګیلا باندې شازه ما طبيعت نه خګېدو کنه سو مورز دې بیمار عمل راشه نن نشو کې چرته خشي ولا څه نه درد کو کړه دا سدا سدا اډو کیتا غنه انسان دی وجود نه لږ درد نه اوسي وای وا خلاګې د امانه چې دا زده نه دی وای چې دا سمه رغه دا سمه چې پی کړي وای کنه بان په بان غته مې دنه تاسو والی اوه یالا نره په دا وای ولې و نه تلې و نه زلې و نه مینا و زما یار خلیل اور غاړې و زا مين دولت واچ پنا کړه زینا کې واچ پنا کړه د وډ زوالو واچ پنا کړه د وډ زوالو نره ولا کې چا وی واچ واچ پنچر دکړم غار کا شی پنچر دکړم ما کا دغه غلط د خطر نکې ټاپې ما کا خدای په پوکه رستی کې ټینګ و خلیل اش اش آی اش سمره خلکو به ریکارډینګونه کړی یو ملر ته د ملګری ته داړه و خو سکه الله له بسجه ورم جدا ولې ټانک یو ماما ولا د ای چل ختم وټل کې د قران د ختم وټل کې خو نو ستاو مان مننه لا ګورو ستو ګورو راکل کل دې سکیږي ډبل هوت لا تور رسیدو اتلا کو تور رسیدو لک پاتې دې همړ چوس دوی لک 30 شلګ و کینو یو ملیان به پوره شو دوی کینانو یاد کړو کوي پاسپورت خو مشکل نشته خدای دوکنه
سړی زړه کې ونیولی شي یار چې شي ګاډ واټ شي ګیله منه یې وای خلیل ته ولې ټینشن کې زه به نه جوړ کم ته خلیل چې په مته غنا ګرمې ګرمې شو دی وای چې خېچې ډېر شاندار چې دی مو مریضه یا ټول ډاکټر خلیل غلط خبرې مه کوه دلته سم ډېر خلک ناست دي تاره دلته سم ډېر خلک ناست دي خلیل اخ دا مې راوندې بچې په دوبه شي نه را نشته مشکل ګایز ټول ډبل ټیپ تیس کې ګلان راوړي ډبل لاس یو پنیشمنت د کوم بس په ګل من خو زه د زړه نه مین يم خا دا سوي زما ملمانا راغلي ګلان به وفا جانانه بس ملمنو سره کې نه ګپ پر سره ولګا مګا یې سهلا دی لمبار مت نه دی رکړې دي کې دا غان کې دی مت لمبار نه رکې په دروازه یا چې سره کې در شام بروت کې در کاوه مې ته ما تخپل راولېګا دروې یا یا سه بوزه وای مې څه ته توا کا د ځان ته ولې نن در کوم ای ته ته چې برکې انداز در ته وخې کنه را چې د وخت نه را سمندینه نه باته وکم نه سیر برته بور کراوړه زه برکې بده ته وکم یو به 60 ته وکم رېخ 60 شه ټول نه بور کې خچې نه نو وات کې خسته وې والا تم بات کی اسی کی پتہ بیا هغه وخت څنګه مې دی لمبار به زګر ولا ګم په مخ مې سجر ته وکه سیدو خو نه لګیا سه زور وې مې ګل منه درد نه ګم تر اولې ګزور ته مېسج کوم د بیس بیس السلام علیکم سلام نه د خان دې بل بلاخ کړو خان یې چې زخې بلاخ کړم غلط کمنٹ بیکلی دل تدوم رو موڈیٹران نا سیچا با بلوک کر اسلام آباد کی خوزا ہم اسے گا تو اسے گا نزد گلون قربان قربان مگر علاج دس را شیر کئی خواہ کی دمانے نا رسول جانا دست سر ویری آیا ما پو مخ گائز پک بلان گائز ڈبل فراغ ڈبل مڑا یو پل پل راولی چی دا ڈبل کولاو نا شکنه زما بڑا وچوی نا اول پا اسلام آباد کی دو دست خیزش پاور اس قسم مر به یاد وسادی په ما باندې د وسه پورې سوک سبوت کی چی ما یې شمه خا مخ لیدلې زه وسه پورې د خپل کور نه بار چا لیدلې نه یم زه سبیل او ابو دوړ سلومینه در کوي لوست ابراهیم به نه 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 زما یار شیر نه اورا غاړې وزا دو وختي نه سمې غلطې غلطې خبرې راته گئی اے کوي نه به تیرې کې دی تو غنا در کم د سې شي بختیارا نادو سناد نادو سامې غ باندې څنګه میږي څه شای زارې به کو وسړ دی نه غو صبر خو نه ستای نه ویني سامې غ چه څو تا فرې ونه جوړا دو تا که سم دی گئی څه به جو پر دې ځا خدي کارت لاړ شو سیک ته ترای ګوانای کا دماغ په کور نه کی ګر مې خو کې نو شو مې بیا غا سندره وری چا لیدا یو گیم کوم زمانو څه ځای نه ربه بندون ځکه چې تیګ ولا کې داسې ځړې خلص ډبل ټیپ کیا ما ته خو ډبل ټیپ سم ډیر شوه اتلا